د سر واکمن په سپیشل نامه قدرمنو لیدونکو سلام د سولې خبرونه ته خره خلاص په دغه خبرونه کې په راتلونکي نظام په جوړښت د حکومت په اعلان او د حکومت د جوړښت پر وړاندې د پرتو ستونزو په اړه بحث او خبرې اترې کوو. طالبان وایي چې د نظام په حق له روسي پریکړه شوې ده او په تخنیکی مسایلو یې کار روان دی. د طالبان وایان زبی الله مجاهد وایي چې د نظام جوړښت لپاره د طالب رهبرانو ترمنځ هیڅ ډول اختلاف نشته او ډېر ژر به ټول شموله حکومت اعلان کړي. مجاهد دا نه وایي چې د راتلونکي نظام بڼه څه ډول ده، خو وایي چې د سرپرست حکومت د جوړېدو شونتیا هم شته دی. ځینې کارپوهان وایي چې د پخواني نظام چارواکي تښتېدلي دي، د دوهې خبرې بې پایلې پاتې دي او طالب رهبران د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په تور نوملړ کې دي چې دا ټول د راتلونکي نظام په مخ کې پرتې ستونزې دي. تمکیږم په همدې موضوع باندې غواړم بحث وکړم. حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو تحلیلګر له لندن څخه، میرویس آشفته د درېیمې ملي کرښې د مشر تابه غړی له جرمني څخه، او همدارنګه شیر حسن حسن د سیاسي چارو فعال له روسیې څخه د ویډیو کانفرنس له لارې لما سره وصل دی. ښاغلی حسن، خبرونه له تاسو سره پیلوم. سر کې ټولو میلمنو ته خره خلاص وایم. ښاغلی حسن، د طالبانو له حاکمیت تر دې مهاله هر ځل چې ښاغلی مجاهد راځي او خپله د طالبانو چارواکي وایي چې ډېر ژر به حکومت اعلان کړو، د زن دلیل تاسو په څه کې وینئ؟ ولې دا حکومت نه اعلانیږي؟ ښه چارې تاسو ته غواړم، لیدونکو اورېدونکو ته هم ښه ورځ غواړم وایم. اوساته له تاسو مننه کوم چې دنیا د مختلفو برخو څخه د افغانانو نظریات راټولوئ او غواړئ شریکې کړئ له دغه حاکمیت سره. نو اوسني زما په نظر خو د طالبانو د حکومت د اعلان ځنډ په دې کې و چې دوی انتظام نه درلو داسې انکشاف، لکه څنګه چې ډېر ژر دوی قدرت ته ورسېدل، دوی خپله منتظر نه وو دومره ژر د قدرت رسېدلو ته، او آمده نه وو داسې ورته ته چې توقع ده د نورو افغانانو چې دوی راورسېدل قدرت یې ونیو، نو دوی ډېر ژر باید اعلان وکړي چې دوی څه رقم حکومت جوړوي، څوک په کومو چوکیو باندې مقرروي. اول خو دا خبره ده چې نظام او حکومت فرق لري. دوی لا تر اوسه هم په دې باندې خلک نه دي خبر کړي، او یا دوی به هم زه نه پوهېږم چې دې فیصلې ته رسېدلي دي که نه، چې نظام به څه رقم وي، څوک به په کم ځای کې مقرر وي، څوک به چاته مسؤلیت لري. مثلا که کابینه جوړېږي، د کابینې په سر کې به څوک وي، امیر المؤمنین به وي، کوم بل سړی به د صدر اعظم په ډول وي، او دا کابینه به چاته مسؤلیت لري، څوک به د عزل کولو صلاحیت ولري. دا خبرې دي چې په نظام پورې اړه لري. نوم به څه وي، دا به جمهوریت وي که امارات به وي، سره دې چې اوس د ټولو خبرو نه داسې معلومېږي چې دا به حتما امارات وي، مګر دا امارات به نو بیا څه رقم به پکې، هغه درې ګونې قواوې تناسب به څنګه وي، مقننه قوه به چیرې وي، څوک به وي، دولت رهبري به څوک کوي. دا مختلف خبرې دي، یوازې د کابینې او د حکومت د اعلان خبره نه ده، او دا حتما د طالبانو ترمنځ خپلمنځي خبرو ته ضرورت درلود، ځکه طالبان داسې نه ده چې واحده کتله ده چې بس په ټولو سیاسي خبرو کې به دوی یو شان نظر ولري. په دوی کې یو څه توندلاري خلک هم شته دی او یو څه نرم خلک هم شته دی. دوی به په خپلو منځو کې یو دغه لري، یو تفاهم ته باید سره رسېدلي وي، او لکه څنګه چې موږ پرون ما واورېدل د عبدالهادي مسلم یار خبرې، د دوی سره یې هم خبرې اترې درلودلې، سره د دې چې دوی ته خو یې دا خبرې اترې داسې د اطمینان خبره ده چې دوی ونه ډارېږي او دغه حاکمیت کې د دوی سره واوسېږي د مشاورینو په توګه باندې. ولې معلومېږي دوی چې د دوی خپل منځي مصلحت ضرور وو چې دوی په یو چوکاټ کې داسې خبرې وکړي چې چاته کم مقام ورکړل شي او څوک چاته مسؤول وي. نو زه فکر کوم د ځنډ علت همدا و.
مننه کوم پام دی راغړم د خغلی شفته نظر هم واخلم خغلی شفته څه فکر کوي د عمده اختلافي موارد به څو سي چې تر اوسه پورې د طالبانو حکومت نه دی اعلان شوی زه خپل تاسو سلامونه او نیکی هیله تاسو ته او محترم مېلمنو ته او د افغانستان د ټول خلکو ته وړاندې کوم تاسو د پښتني پاک مخکې ځغورم یو نیم نور مطالبه ته تم سم اول سر کې د درېمې لارې ملي خوځښت نمایندګي دلته نه کوم دا اوس زه غواړم چې خپل شخصي نظریات د طالبانو او رهبری ته وړاندې کوم ډیره مننه مهرباني وارن چې دا ورته وایم چې دا د آی اس آی در ایست راتک د فیض حمید راتک افغانستان ته د یو لوی اشتباه و خلکو ته رواني ناامني ور پیش کړل ام دا اوس خلک ډیر نارام شوی دي د خاطر چې دوی فکر کوي چې یو علني اشغال د امریکا ناتو لخوا قط سو تمام سو مګر موږ یو پټ یو مخفي بل اشغال سره مخ یو بل دا چې په تور د مثال د شاغلي سهيل شاهين خبره چې او بل چې موږ د کشمیر د مسلمانانو د سرنوشت ټاکلو خاطر به تفاوت نه یو او د هنګ په وړاندې موږ موزیګیری لرو او ان ټول مسلمانانو دا نو طالبان ته زه فکر کوم دا یو لوی سیاسي خط وو او خط دی ځکه چې طالبان هیڅ کله د ایدئولوژیک لحاظ په منطقه کې پیژندل شوی نه وو او نه دی همیشه ویل شوی وو چې دوی افغانستان لپاره جنگیږي دا چې اوس وایي چې موږ حتی د کشمیر د مسلمانانو له خاطر د هند په وړاندې هم موزیګیری لرو نو دا افغانستان دا در ځپري افغانستان دا جنگ ځپري افغانستان چې د څلورو کسیزونو لا زیات په دغه حالت کې گرفتار دی نو دا به افغانستان لپاره شنی زه غواړم چې به دوی رهبری ته دا وړاندیزونه ولرم چې متاسفانه اوس چې په افغانستان کې یوازې تاسې دا امکانات لري او مخکینی ټول جنګسالاران د منځ تللی یا وایم چې خوشبختانه چې د منځ تللی نو تاسې اوس داسې یو سیاست باید غوره کړئ چې د افغانستان د خلکو رواني امنیت پرې وساتل شي داسې نه چې خلک بیا فکر وکړي چې داسې یو دولت رامنځته شوی چې زموږ اشفتا صاحب څه غواړی وای دا په دې معنی ده چې تاسو ویلې د افغانستان خلک د فیض حمید پر اتاک سره او د خغلی زبیح الله مجاهد او د دوی د مشرانو په دغه خبره چې موږ د کشمیر له مسلمانانو سره یو په دې معنی چې دوی د پاکستان تر نفوذ لاندې دي زه نه غواړم چې داسې وای مګر دا ویل غواړم چې دغه موضوعات زموږ پورې اړه نه لري دا د افغانستان چارې نه دي موږ باید خپل چارې خپل مخته بوزو او نور ته توجه وکړو او د نورو د ګټو او د منافعو د خاطر دلته د افغانستان د خلکو رواني امنیت په خطر کې وانه چوو دا د طالبانو کار نه وو او نه دی دلته باید هسې یو فضا چې رامنځته شوی د افغانستان د ټولو پرګنو د شامل دول امکانات باید مد نظر کې ونیول شي زه غواړم چې دا آیا د دوی راتک د افغانستان خلکو ته د انګیزه ورنکړه چې د افغانستان په داخلي چارو کې پاکستان مداخله کوي لکه نن تاسو په جریان کې یي چې د کابل اکثره خلک ووتل لارینونه وکړل او د پاکستان پر ضد شعارونه ورکول متاسفانه همدغه انګیزه سو دا د آی اس آی رئیس ولې په دغه وخت افغانستان ته راغی څه غوښتل چې وکړي د دولت روس اعلان شوی نه دی د دې امر نه د فار راغلی و چې اونور ته وشه چې تاسو څه وکړي څه ونه کړي دا اشتباه و دا یو سیاسي اشتباه و د دې خاطر زه دا وړاندیز و د طالبان او رهبرانو ته لرم چې دغه موارد ته باید ډیر توجه وسی ډیر د هدا ځاک پاملرنه باید وسی ځکه چې خلک ډیر اساس شوی موږ د یو علني اشغال څخه خلاص ونو اوس نو کا بیا یو پټ اشغال بیا هم افغانستان تر تهدید لاندې ونیسي نو خو خلکو لپاره ډیر د تشویش او د نگرانی ځای دی نو
مننه کول تاسو نه خغلی جانبدار څه نظر لري خغلی شفته ویل چې موږ له پټ اشغال سره مخامخ یو د اس آی د رئیس راته کابل ته د افغانستان خلک یې رواني هغه سره مخ کړی دي د دوی د تظاهرات لامل هم همدا بولي څومره د دوی خبرې په دغه حساس شرایطو کې صدق کوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام تاسو ته محترمي خوري او استاد رنو ميل منوت هم داشتن د اریانا نیوز تلویزیون و عزیز و ریدون کوته تاسو پیگی چه پا افغانستان که حوادث دی واحد عامل محصول نول او ندی یعنی شفته سب خبره یا برخه دی حقیقت جوری په کل کې ډېر عوامل د دې سبب شوي چې اوسنی وضعیت منځته راشي او د بېکارۍ نه نیولې د بېثباتۍ بېنظمۍ نه نیولې او د تېرو محرومیتونو نه په شمول د استخباراتو د لوبو هلته موجودیت نو په کل کې دا وضعیت داسې رامنځته شوی ده چې موږ یو عامل نشو کولی یا یو فکتور نشو کولی چې ډېر یې برجسته وګڼو بلکې مجموعه د فکتورونو د دې سبب شوه چې موجوده وضعیت موږ ولرو بیا هم تقصیر نړیوالې ټولنې ته په راس کې امریکا په اصطلاح دوی ته راجع کېږي چې دوی د افغانستان له قضیې سره له پیل نه همدغسې ابزاري او د خپلو استخباراتي اهدافو دپاره ګټه پورته کړه اوس د سیمې هېوادونه هم د هغو په پله باندې پلک دي یا د هغو روش تعقیبوي او دوی کوشش کوي چې خپلې امنیتي سیاسي منافع دلته حفظ کړي یا یې پراخه کړي په داسې حال کې چې ځینې ګاونډیان داسې هم دي چې هغوی یوازې د اقتصادي لحاظه له اقتصادي زاویې نه د افغانستان قضیې ته ګوري لکه مثلا د چین هېواد ترکمنستان ولې متاسفانه چې پاکستان د امنیتي او د سیاسي لحاظه دوی د افغانستان وضعیت ته ګوري دته باید یو نوی فرهنګ رامنځته شي د موږ چاره نشته چې دا جغرافیه نه له د ځمکې کورې د دغې سیمې نه نشي لرې کېدلی بنان د ګاونډیانو سره او خصوصا د پاکستان سره یو نوی تعامل په کار ده چې هغه د نړیوالو حقوقو په رڼا کې وي متقابل درناوی وي او اقتصاد محوره واوسي ما یو وړاندیز هم لیکلی ده چې کیدای شي د موږ شپږ ګاونډیان د افغانستان سره یو مشترک بانک جوړ کړه او دوی خپلې پولې یو د بل په مخ پرانیزي دلته فرهنګي راکړه ورکړه هم توسعه پیدا کړي او د دغې سیمې خلک په سوله او په رفا کې ژوند وکړي دا یو وریانت او بدیل کېدلی شي ولې که دوی وغواړي چې استخباراتي لوبې او نیابتي جګړې دلته تمویل کړي په دې کې د دوی ډېر اقتصادي تاوان ده او د آینده به هم ډېره مبهمه وي په تیره کې هم پاکستان د افغانستان په جګړو کې برلاسی دوی لاس درلوده تاسو د تیرو شلو کلونو په جګړه کې کتل چې هغه نړیواله ټولنه په دې باندې اعتراف کولو فکر کوي اوس په پاکستان د افغانستان په چارو کې صادق بو اوسي ګوره نړیواله ټولنه منافقه ده دغه پاکستان په تنهایي صورت سره دغه لوبه له نیم قرن را په دې خوا نه مخته بولی شوه نه دونه ظرفیت درلود د داود خان له وخت نه چې دا جګړه شروع ده او تر ننه یې ادامه لري خو کله به دې جګړې زور واخیست پراخه به شوه کله به محدوده شوه یعنی نیمه پیړۍ یا نیم قرن دا جنگ دا مداخله ادامه لري بنلادن ته هر کال 1500 میلیونه ډالر سی آی جب خرڅ ورکاوه 1500 میلیونه ډالر په هغه شل کاله مخکې یا 1500 کاله مخکې ډېرې پیسې وي تر هغو چې دی د خپلو هدفونو لپاره وکاروه اوس دغه دود جوړ شوی یعنی ځینې هېوادونه یا دا پرمختللي هېوادونه له دغسې بغاوتونو نه د خپلو اوږدمهالو هدفو لپاره ګټه پورته کوي چې پاکستان هم له دې نه مستثنا نه ده موږ له پاکستان سره باید په بدیلو لارو چارو فکر وکړو چې مسله څنګه حل کړو یعنی کړکېچ خو اسانه ده چې رامنځته شي هر وخت او احساساتي شعارونه مطرح شي اوس دغه پاکستان د موږ په همسایګۍ یا ګاونډیتوب کې پروت ده څه ورسره وکړو لازمه دا ده چې موږ معقول او خپل منځ کې اول متحد واوسو په داخل د هېواد کې د فساد ضد
مبارزه باید ډیره تشدید کړي. دا وضعیت خو د فساد نتیجه وه. که دغه تیر حکومت کې په دغه پراخه پیمانه فساد نه وای، د طالبان قدرت ته نسو رسېدل. لیکن دغه زمینه همدغه جمعیت اسلامي، همدغه شر و فساد، همدغو مسایل ده کړې ده چې دا وضعیت دې حالت ته راغلی. اوس بیا غواړي د خلکو له احساساتو نه سوء استفاده وکړي چې دا مشروع او معقوله خبره نه ده. ولې درسته ده موږ باید پاکستان وپېژنو، نه تنها پاکستان، ټول ګاونډیان. لیکن یو معقول سیاست باید ولري چې د سوله او ثبات تامین شي، نه دا چې د بهرنیو شعارونو یا د بهرنیو په خطرناکه معرفي کولو سره په داخل کې سکتریستي اهداف مخته بوځو. دا بیا ډېره خاینانه ده او دا د حل لار نه ده. جانبدار صاحب، آیا د فیاض حمید راتګ د نظام د جوړښت د ځنډېدو لامل ګرځېدلی؟ ګوره، دا که دی نه وایم راغلی، که دوی غوښتی خپل کار یې کولی شو، پټې هم دا اړیکې تامینولی شوې. دا طالبان په کلونه کلونه په پاکستان کې وه، د دوی په زندانو کې وه، دوی نه شو کولی چې خبرې ورسره وکړي. خو دا داسې یو جست ده چې دوی غواړي د مقاومت جبهې ته اسناد ورکړي او په دلته تشنج زیات شي. دا خو د دې په دې معنی ده چې هغه فیاض حمید په دې نه پوهېږي. د ده راتګ په بل شکل هم کېدلی شو. ولې دا ډول څه؟ دوی خو دا لوبې داسې تنظیموي چې د ظاهر سره یې په تضاد حالت کې د انعکاس توقع لري. تاسو وګورئ چې هغوی همیشه دلته د جګړو غوښتنه کړې، د سبوتاژ غوښتنه کړې، بې نظمي یې غوښتلې ده. او په دې ترتیب سره ستاسو اردو څو وارې له منځه لاړه. دغه استاد رباني امید ګل خپل مشاور نه وټاکلی، دا اردو یې تخریب نه کړه. څنګه نن یودم دغه استاد رباني یا د ده هواریون بیا ضد پاکستان سو؟ خو دلته لوبه د بل چا په لاس کې ده. موږ باید سر په ګریوان کې کتل چې په داخل کې هر څه چې غواړو باید سوله ییزې وغواړو، په فرهنګي میتود یې وغواړو، په قلم و بیان یې وغواړو، په مظاهره یې وغواړو، نه په جګړه او نه په انفجاراتو او نه په سبوتاژ. ځکه دا د موږ ملت نور هم له بدبختۍ سره مخامخ کوي. موږ که ملي وحدت ولرو، پاکستان نشي کولی چې دا خپل هغه مزاجونه دلته تحمیل کړي. ډېره مننه جانبدار صاحب. ښاغلی حسن، طالبان ویلي چې حکومت به اعلانوي ډېر ژر چې تاسو یې د ځنډ لامل ته هم اشاره وکړله، خو دوی ویلي چې سرپرسته اداره به واوسي. سرپرسته اداره به څه ډول واوسي ستاسو په نظر؟ یو څه ډول اداره به واوسي؟ څوک به یې په راس کې واوسي؟ څوک به فرمان ورکوي؟ آیا کوم راپور چې په دې وروستیو کې رویټرز خبري اژانس ورکړی و چې د مشخصو څیرو د طالبانو د مشرانو نومونه یې پکې اخیستي ول، همدغه کسان به واوسي؟ زه به فکر کوم چې حکومت به مطلق د طالبانو نه جوړېږي. دا چې څېرې او دا مهرې به څوک وي او د چا نومونه رویته راخیستي دي او څه، زه د طالبانو د منځ نه دومره خبر نه یم او د شخصیتونو سره هم دومره بلد نه یم. خو هغه څه چې معلومېږي دا ده چې حیبت الله اخوند به په دغه کې وي، امیر المؤمنین وي، او دا د اجرائیه هیئت او یا د اجرائیه قوې په سر کې به ملا برادر یي. زه داسې برداشت لرم. دا چې بیا نور ملایان، صاحبان او د دوی خلک به په کومو وزارتونو کې وګمارل شي، دا هم ډېره واضح نه ده. خو معلومه ده چې یوازې طالبان ګمارل کېږي، دا یوه خبره. دومه خبره دا ده چې دوی چې ویلي دي چې دا به سرپرسته اداره وي یا به موقته اداره وي، دا دقیقه باید ځکه وي چې دوی د نظام ډول او بیا کابینه د افغانستان د خلکو سره شریکه کړې نه ده. دوی هم دا خبره کړې وه او نړیوالو هم حد اقل د ترویکا چې ورته ویلی چې د روسیا او امریکا او چین و بیا وروسته پاکستان هم شریک شو، د هغوی سره په وعده کې دا خبره کړې وه. او دوی هم دا ویلي وو چې موږ د طالبانو امارت نه منو، هغه زموږ لپاره قابل قبول نه ده. نو اوس که چېرې دوی دا خپله اداره د امارت تر نامه لاندې اعلانوي او دا ورسره ووایي چې دا موقته ده یا سرپرسته ده، دا یو څه معقولیت د دې لري چې دوی ته به لاره خلاصه وي د دې چې دوی وایي چې موږ بیا وروسته د افغانستان د خلکو سره د پراخ مصلحت له مخې، یا د یو ریفرنډوم له مخې، یا د لویې جرګې د تدویر له لارې، او یا د کومې بلې لارې نه د نظام شکل اعلانوو یا یې جوړوو،
انتخابات به پکې ونه وسی بیا تقریبا د سوي چې افغانستان شمول به وي د ټولو خلکو سره په مسلات کې وي بیا که دوی اداره جوړه ای حکومت جوړه ای قوانین جوړه ای په اساسي قانون کې تعدیل راولي ښاغلی حسن طبعا کومو مواردو ته چې تاسو اشاره وکړه لا دا ډیر وخت ته اړتیا لري یعنی اوږدمهال پلان ده چې کاملا دوی د نظام بڼه او شکل جوړوي دا به څومره وخت اړتیا وي او دغه سرپرسته اداره موده به څومره وي زه خو نشم ویلی د دوی ټول کارونه داسې دي چې د فرمان له مخې کېږي داسې نه ده خلک انګېړنه وکړي څومره وخت به سرپرسته اداره اوسي بالکل زه فکر کوم چې کم له کمه یو کال په کار ده دې خبرې ته چې دوی وکولی شي هم د افغانستان د خلکو سره اول خو خبره دا ده چې اولویتونه ډېر مهم دي اولویتونه دا دي چې دوی دغه سوله چې اوس دا دا دایمي کړي دا نهادینه کړي نهادینه په دې معنا باندې چې هغه خوګلن چې موجود دی اوس خوګلن موجود دی هغه اور چې مړ شوی دی یوازې ډزې نشته د سولې یو کامل اطمینان باید رامنځته شي داسې چې د خلکو رضایت جوړ شي خلکو ته داسې قناعت ورکړل شي چې بلې دلته د هیچا ژوند او شخصي حریم په خطر کې نه دی طالبان لکه څنګه چې اشرف صاحب وویل او هم جانبدار صاحب دې خبرې ته اشاره وکړله چې یو مسؤلیت احساس کړي خلک د کار په ساحه کې د ژوند په ساحه کې د شخصیت په ساحه کې د نظر د څرګندولو په ساحه کې خلک یو ډاډ ترلاسه کړي چې د دوی خبره د دې باعث نه کیږي چې دوی یا تهدید شي یا بندي شي او یا د کوم بل داسې خطر سره مخ شي چې د دوی شخصیت ته خدای ناخواسته سپکاوی وشي نو دغسې یو ډاډ ته ضرورت دی او دا ډاډ تر ټولو لومړۍ خبره ده بل د جنگ بعضې پوتنسیلونه موجود دي چې هغه پوتنسیلونه هم باید دغه شي د منځه لاړ شي او بالاخره د افغانستان خلک دې ته آمده شي چې د طالبانو سره د نظام په جوړولو کې اظهار نظر ته ابراز نظر ته جرأت پیدا کړي دا اوس خو هر سړی په دې دغه کې دی چې طالبان دې هر څه چې کوي کوي به زمون خبره به دا غنه نه مني او نه ځای ته رسیږي زه باور لرم چې د اکثریت خلکو سره دغه نظر دی چې طالبان څه نظر لرئ فکر کوئ چې کومې غوښتنې چې د پنجشیر مقاومت مطرح کړې دي په دې برخه کې که دوی دې سره دوی جوړجاړی ونه کړي دا د افغانستان خلک نه ناهیلي کوي ګورئ د پنجشیر مقاومت خو بیا بیخي بله خبره ده د پنجشیر مقاومت له بده مرغه پنجشیر کې دغه خلک چې د مقاومت په نامه څه غواړي دا یې په تیرو شلو کلونو کې ملانه ده شلو کلونو نه زیات داسې غوښتنه وه چې دوی د دوی په فکر پنجشیر باید په افغانستان کې یوه خاصه جزیره وي یو خاص ځای وي چې هغې کې مرکزي حکومت قطعا حاکمیت ونه لري قطعا ګوتې ونه لري یو دست ناخورده سیمه او دا په یو هیواد کې خپله بغاوت ده دغسې بغاوتونه نشي کېدی د افغانستان تمامیت وساتي د افغانستان سلامت وساتي او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دغسې بې ځایه غوښتنې د خلکو سره نه وي بالکل یو څوک حق لري چې د طالبانو سره خپل څه ډول بې ځایه غوښتنې ښاغلی حسن ستاسو نظر څه ډول تاسو ویل بې ځایه غوښتنې څه ډول غوښتنې بې ځایه دي ګورئ هغه تر هغه حده چې ما اورېدلی دي او د طالبانو د مسؤلینو له اظهاراتو نه ما برداشت کړی دی هغه وایي چې په هغه تماسونو کې چې د جنگ نه مخکې د دوی حیاتونو یو بل سره ناست وو هغوی ویل چې د پنجشیر مقاومت ډلې ویل چې طالبان دې پنجشیر ته نه راځي د دې ځای نه دې صلاح نه باسي دا خلک دې نه خلې صلاح کوي دلته موږ پوهېږو زموږ والیان پوهېږي او بس ژوند به کوو داسې چې لکه ګاونډیان چې دي دغسې یو کار ممکن نه دی په یو هیواد کې دوه هیواده ممکن نه دي او دا ناروا خبره ده مننه حسن صاحب تاسو بیرته راګرځم دا شفته صاحب نظر به هم په دې اړه واخلو خو تر هغې مخکې لنډه دمه تر لنډې دمې وروسته بیرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست خپرونې ته هم دوام ورکوم ښاغلی اشفته تاسو سره ګرځم ښاغلی حسن وویلې چې د طالبان به یوازې په نظام کې واوسي او دوی به
حداقل هغه د دوی انګیړنه دا وه چې یو کال لپاره به دوی سرپرسته اداره جوړوي تر څو دوی خپل کارونه او قوانین تدوینوي د نظام په جوړښت باندې کار وکړي. فکر کوئ چې که چیرې یوازې طالب څیرې د سرپرست ادارې په راس کې اوسي دا به څومره د خلکو لپاره د منلو وړ اوسي؟ نړیواله ټولنه پر خپل ځای پرېږدو د افغانستان د خلکو لپاره چې هر ورځ تاسو ګورئ چې سیاسیون خپل غږ پورته کوي چې ټول شموله حکومت باید واوسي، همدارنګه لاریونونه ترسره کیږي چې موږ مستقل او خپلواک حکومت غواړو، دا به څومره د افغانستان د خلکو لپاره د منلو وړ وي؟ پوری تر اوسه د طالبانو لخوا یو تشکیل شوی دولت اعلان شوی نه دی. نو د دې خاطر زه د درېمې لارې ملي خوځښت د رهبري غړی په توګه د دې حرکت یا خوځښت موضعګیري نسم وړاندې کولی، ځکه چې دا موضعګیري تثبیت شوی تر اوسه نه دی، مګر خپل شخصي نظریات به وړاندې کړم. اول سر کې طالبانو ویلي وو چې موږ قدرت و یوازې ځان ته نه غواړو، یعنې د افغانستان د خلکو لپاره. دا امارت اعلان شي حتی د اسلامی جمهوریت مختاری چې پاکستان دی، پاکستان کې انتخابات کیږي همیشه، او ایران کې چې بل ټیپ دی انتخابات کیږي، او اندونیزیا کې او په نورو اسلامی هوادونو کې، مگر په امارت کې بیا انتخابات امکان نه لري. زه دې خاطره زما شخصي نظر دی و چې په دغه مطالبه باندې خلکو عمومي اسکرو مد نظر کېولو سره باید اجراءات وکړي. بل دا چې کله که دوی مثلا یو دولت جوړوي، او دولت کې حتما باید افغانستان شمول دولت وي، او د اکثرو خلکو امکانات باید مد نظر کې ونیول شي. او په دغه کې که دوی طور د مثال رهبري کرسیګانې و دغه ته نه ورکوي، خلکو ته په مستقیمه توګه نه ورکوي، یعنی په وزارتخانو کې ضرور دی چې یو مسلکي عملی بورد ترسره کی، درې کسیز پنځه کسیز چې هغوی وکولی شي عملی اجراءات وکړي. په طور د مثال دلته په آلمان کې د دفاع وزیر یوه خانمه ده، یوه ښځه ده، هغه په خپل ژوند کې یو دوه تر اوسه نه دی ویلی چې جمع نظام وکړي، مګر یو مسلکي بورد لري، یو لوی درسیز لري، او دا کارونه په ډېر ښه توګه مخته دی. دوی دغه مجبوریت هم ولري. ماشته صاحب څومره دا دلایل معقول دي چې تاسو وایئ د اماراتو په نظام کې به ټاکنې امکان ونه لري؟ دا خو د دې خاطر چې د شرعي لحاظه انتخابات د عالم او د غیر عالم رای سره بیل دي. یوازې په جمهوریت کې چې دا غربي دیموکراسي دی چې اوس په شرق کې هم خلک ورځین استفاده کوي او جهانی باندې وړه کړی، اوس نو دا امکان ټولو ته ورکول کیږي. په امارت کې د شرعي لحاظه دا امکان نه و او نه دی. دلته بیا د اهل حل و عقد شورا باید ترسره سي، او هغه بیا د جمهوریت سره ډېر توپیر لري. مننه غواړم د ښاغلی جانبدار نظر واخلم. جانبدار صاحب، د اشفته صاحب خبره مو واورېدله، دوی ویلې چې په شرعي لحاظه په اماراتو کې ټاکنې امکان نه لري، ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ دې پوښتنې ته خو باید یو ډېر متبهر دیني عالم ځواب وایي. دا زما مګر منتخب ول حکومت او منتخب ولسمشر دلته د دیموکراسۍ له اصولو سره چې نړیواله ټولنه وایي باید کوم نظام چې جوړیږي نړیوال اصول په دې کې په پام کې ونیول شي، یو اصل د دیموکراسۍ انتخابات نه دي. زه به په کل کې یو عرض وکوم چې ډېر بدلون راغلی په دغه دینی دریځونو کې. اخوان المسلمین په ټاکنو باور لري او ګیرې ښیي. مثلا تاسو شاید پتو وینئ په زندان کې ده، ګیرې ښیلې او دریشي په ځان کې ده او د ټاکنو غوښتنه کوي. یا مثلا اوس چې زمونږ افغاني اخوان المسلمین د
ترکیه اردوغان ځینې ستاینې کوي، نو اردوغان خو تقریبا یو سیکولر دریځ دی. یعنی دا یوه برخه د تحلیل داسې ده چې زه فکر نه کوم چې په اوسنۍ نړۍ کې د انتخاباتو اصل رد شي او په ردولو سره تاوان ډېر دی له ګټې نه. نو بنان مجتهدین باید دې ته یو واحد ځواب ووایي او د نړۍ غوښتنې چې طالبان ویني چې په نظر کې نیسي او باید وینیسي، ځکه افغانستان نشي کېدلی چې په تجرید کې پرمختګ وکوي. نو بنان بهتره خبره دا ده چې په راتلونکي کې دوی دا وعده ورکړي چې افغانستان کې د داسې یو سیستم واوسي چې هلته ټاکنې هم وسي، د بیان ازادي وجود ولري، بشري حقونه بشپړ رعایت شي. دا هغه عمومي خبرې دي چې ټولو اسلامي هیوادو تر یوه حده په شکل د اشکالو اعتنا ورته کړې ده او اعتراف یې پرې کړی. نو افغانستان استثنا نشي کېدلی. پس هغه څه چې ښاغلی مجاهد هم ورته اشاره وکړله چې دوی به ټاکنې ونه کړي، سرپرست اداره رامنځته کوي، له هغې وروسته دوی د نظام په جوړښت باندې کار کوي، قوانین به تدوینوي، اما ټاکنې به پکې ونه اوسي. دا د دې ښکارندوی کوي چې په ټاکنې به نه کېږي، دا د نړیوالو اصولو خلاف نه ده؟ بیا هم د افغانستان استثنا کېږي نه؟ نو دوی خو به البته په موقته توګه داسې خبره کوي، ولې دا بیا په داخل کې د افغانانو په مبارزه پورې مړه لري. لوسته ده چې یوه ډله ممکن وغواړي هغه په 100% خپل نظریات تحمیل کړي، لیکن آیا چې خلک، ولس او جهان په دغو شیانو توافق کوي که نه؟ نو زه فکر کوم چې دې کې به بدلون خامخا راځي، ولې اوس په عاجله توګه دا سمه ده چې د ټاکنو دپاره به امکانات محدود وي تر څو چې یو لازم ثبات راشي او دغه بیکاري او اقتصادي فوقالعاده یو بحراني حالت یو نسبي ثبات خواته عبور وکړي. نو زه فکر کوم چې ولس به بیا په دې مورد بې تفاوته پاتې نه شي او ټاکنې به غواړي. او دوی هم د پخوانه خو یوه حده پورې لکه دا د بیان د ازادۍ په ارتباط باندې چې بدلون لیده کېږي، یعنې دوی کولی شول چې په خپل راتګ سره ټول تلویزیونونه بند کړي او امر ورته وکړي چې نشرات نه شي کولی، مګر دا د تحمل کوي، ملي بیرغ تحمل کوي. دا هغه خبرې دي چې موږ باید دا تشویق کړو، دا مسایل او بالکل باید د رد دریز غوره نه شي، ځکه چې هغه به نور هم کړکېچ زیات کړي. مثبت اقدامات باید وهڅول شي، زه په دې باور یم. مننه کوم جنابدار صاحب. حسن صاحب، هم تاسو سره ګرځم. په اماراتو کې ټاکنې امکان نه لري د شرعي له لحاظه، ښاغلی اشفته دې ته اشاره وکړله، څومره امکان د دې شته چې طالبان د سرپرست ادارې وروسته دوی یو منتخب حکومت اعلان کړي یا ټاکنې ترسره کړي په افغانستان کې، شونې ده؟ زه خو داسې فکر کوم چې هر څه په تغییر کې دي، هر څه په یو حرکت کې دي. او که سړی وګوري ډېر څه چې مخکې موږ مثلا د طالبانو په وجود کې لیدلي وو او ډار مته درلوده، هغه څه اوس تقریبا نشته، کم شوي دي. اوس د مثال په طور پخوا یې تلویزیون نه پرېښوده، دا د ویډیو کسټونه نوارونه به یې په دا کوڅو کې پراته وو، تلویزیونونه بند وو او حتی کاسه یې بندې وې. ډېر څه داسې وو چې لکه اوس چې نه لیدل کېږي. نو زه فکر کوم چې د جانبدار صاحب په خبره چې یو روایت به دې خبرې ته هم پیدا کړي. اوس ګورئ، دا طالبان هم په هغو مدرسو کې سبقونه یې ویلي دي چې په کومو کې دا د پاکستان ملایانو سبقونه ویلي. نو هغه د پاکستان ملایان خو ټول هغه دی ګوندونه لري، خلک لري، په انتخاباتو کې برخه اخلي، شورا ته ځي، هلته دغې بحثونه یي، کیسې یي، سیاست کوي. نو خو طالبان هم د همدغو مدرسو نه فارغ شوي دي، همدغه کتابونه یې ویلي دي. څنګه په دغه کتاب کې یو روایت دا پیدا کېږي چې هغه انتخابات کوي او بیا بل روایت پکې دی راباسي چې قطعا بند دي دا خبرې؟ زه فکر کوم حتماً داسې یوه فتوا دوی پیدا کولی شي چې دوی وکولی شي چې د افغانستان د خلکو پر رضایت، د خلکو پر رایه باندې داسې یو حاکمیت راولي چې هغه طویل المدته وي او د بقا قابلیت ولري. طالبان هم په دې باندې پوهېږي چې د تورې په زور باندې او یا د برچې په زور باندې
حاکمیتونه تر قیامت نه چلیږي او دغه د انسانانو د غږ بندول تر اخره پورې نه چلیږي. ښه خبره دا ده چې دوی دغسې یوه لاره پیدا کړي او زه باور لرم چې دا پیدا کوي. په دې لاشي نتیجه ورکړي، فکر کوي مبارزې به رنګ راوړي؟ ګورئ، هېڅکله دې هېڅوک دومره نه ناهیلی کېږي چې زما خبره، زما رایا او زما نظر چې زه یې حاکمیانو ته وړاندې کوم او حاکمیت ته مثلا وایم، دا به یوازې هغه څه وي چې زما سره پاتې کېږي او هېڅ تاثیر به ونه لري. که چیرې د افغانستان خلک دغه ناهیلي له منځه ویسي او په خشونت نه بلکې په سوله ییزه لاره باندې خپل نظریات د حاکمانو سره شریک کړي، دا یو طرف دی، او د بلې خوا نه حاکمان په دې باندې پوه شي چې له کومې لارې ښاغلی حسن، له کومې لارې دغه خلک مبارزه وکړي؟ نن وتلي وو، دوی هم خپل حق غوښتل، ښځې هم وي په دې مابین کې چې خپل حق یې غوښتل، او هغه کسان هم وو چې د پاکستان پر وړاندې شعارونه ورکول. اما د دوی حرکت تاسو به ویډیوګانې په خواله رسنیو کې کتلی وي، کاملا د دوی پر وړاندې تاوتریخوالی وشو. د کابل کې دا څلورم حرکت دی چې د طالبانو له حاکمیت وروسته ترسره کیږي، په ولایتو کې هم شوي دي، خو کابل کې دا څلورم حرکت و، خو جوش حرکت و چې د طالبانو لخوا په ډېر تاوتریخوالی سره مخامخ شول. حتی دوی خبریالان وی وړل، په ساعتونو په بند کې وساتل. دوی فکر کوي چې مدني حرکتونو ته باورمن دي؟ زه یو څه چې غواړم د دغه ستاسې خبرو سره په همغږۍ کې زیات کړم، هغه دا دي چې طالبانو لا تر اوسه پورې خپل حکومت او مسؤولین نه دي اعلان کړي. یوازې ملا صاحب مجاهد هلته ناست دی، دغه ټول مسؤولیت، دغه ټولې خبرې آفرین دي ده ته، زه درته بیا هم شاباس وایم. د امیر المؤمنین رانیولې تر عادي ساتونکي پورې د ټولو خلکو خبرې دی راجمعي، او د بیخي بااستعداده سړی دی چې هم صدر اعظم دی، هم وزیر دی، هم پولیس دی، هم امیر المؤمنین دی. دا ټولې خبرې دغه یو ملا صاحب مجاهد ته جمع کېږي. په دغسې یو حالت کې د یو څه داسې غوښتل چې هغه د مظاهرې شکل ولري او کله کله د حسن صاحب. اما اوس مهال ټول د افغانستان خاوره د دوی په لاس کې ده. دوی په یوه ټویټ سره کولی شي چې هر څه نورمال کړي او خپل غږ ټولو ته ورسوي. څنګه تاوتریخوالی په بار بار او مدني حرکتونه سرکوب کېږي او خلک وهل کېږي، ډبول کېږي او تیتو پراګنده کېږي؟ ما مخکې هم عرض وکړ چې متاسفانه طالبان دغسې یو واحده کتله نه ده چې ټول د داسې وي لکه ملا مجاهد یا ملا هیبت الله یا ملا صاحب برادر یا هغه خلک چې تاسې ولیدل پاک پاک ګرځي په هغه دوحه کې چې ناست دي، ته به وایي چې دا نو دل کې نه دي، همدغه د دنیا د خلکو سره د خبرو کولو فرښتې همدا دي. ولې خو نور طالبان هم دي، هغوی خشونت هم خوښوي، هغوی حوصله نه لري، هغوی یا د مدرسې نه راغلی دی یا د جنګ د ساحې نه راغلی دی. هغه ته چې لږه خبره وکړي هغه وایي وایي ما امریکا ته شکست ورکړی دی، ته اوس څوک چې ما ته خبرې کوي. نتا به څنګه کېږي؟ آیا دوی کولی شي چې حکومت وکړي په دغه افرادو سره؟ په دغه افرادو قطعا نه، په دغه افرادو قطعا نه. ولې ما عرض وکړ چې زموږ انتظار دا دی د دوی نه چې دوی حدی اقل کار دغسې اهل کار ته وسپاري چې هغه وکولی چې حدی اقل د خلکو سره آزادې خبرې وکړي، د یو فاتحانه دریځ څخه راتیر شي، د یو فاتحانه انداز څخه راتیر شي، او داسې ونه وایي چې که ما امریکې ته شکست ورکړی دی نو زه کولی شم چې دغه نجلۍ چې یا دغه میرمن چې په کابل کې لګی او مظاهره کوي او وایي چې زه حق واړم یا یوه غوښتنه لرم یا یو سړی دی، زه کولی شم چې دا هم چوپ کړم. بالکل کولی شي چې چوپې کړي، مګر د ده په چوپتیا کې یو خوګلن موجود دی، یو آتشفشان موجود دی چې بیا د دغه آتشفشان په اور کې ته سوځي. امریکایان خو دې وشړل بالکل، منتها د دغه پتانسیال د وژلو او د دغه آتشفشان د وژلو هڅه مه کوه. خلک پرېږده چې خپلې خبرې وکړي او خواستو ته یې غوږ ونیسه، او یو مهال ورته تعین کړه چې هلته راووځي، خپل آواز جګ کړي، تیې ثبت کړه، امیران به دې واوري، نړیوال به دې واوري، او بالاخره به هغه ستا د حاکمیت لپاره یو لارښود شي.
بغیر له دې ته ړوند او کوڼ یې ته له یو ځایه راغلی یې چې نه شي کولی په دغه اداره کې چې ته اوس یې حاکم یې او په زور باندې ځان تحمیل کړې په خلکو باندې د طالبانو حاکمان دي کور مدن آسان صاحب آشفته صاحب څومره طالبان مدني حرکتونو ته باور لري او آیا مدني حرکتونه به رنګ راوړي زه فکر کوم کله چې خلکو ته توجه وکړي د خلکو غوښتنې ته پاملرنه ولري نو دوی حتما دا زغم هم پیدا کولی شي چې پرته له مدني امکاناتو څخه حاکمیت کول شونې نه دي حتما د خلکو غوښتنې ته باید پاملرنه وشي او کوم داوس په تور د مثال دوی یو سرپرست دولت اعلانوي سمه ده مګر پس له یو کاله پس له یو نیم کاله حتی اکثر پس له دوو کلو نه باید دوی ځان دغه ته ژمن وبولي چې انتخابات باید دایر سي په هر شکل چې باید انتخابات دایر سي ځکه چې خلک ورځینې دغه خواهش لري دغه انتظار لري دغه تمه لري که دا کار ونه سي نو د عمومي رواني لحاظه په ټولنه کې با نوې خبرې پیدا شي زه فکر کوم په اوسنیو شرایطو کې ښاغلی اشفته د طالبانو دغه ډول حرکتونه څومره د دې سبب کېدای شي چې نړیواله ټولنه هم د طالبانو پر وړاندې بدبینه کړي او د دوی هغه مرستې او د دوی یعنی په ټوله کې د دوی اندېښنه هم راوپاروي چې طالبان اوس هم دغه حرکتونو ته یا هم د ټول شموله حکومت په برخه کې د خلکو غوښتنو ته تمکین ونه کړي نو که دغه مسالې ته دوی توجه ونه کړي همداسې چې تاسې وویل یقینا د منطقې نه نیولې تر ټول نړۍ پورې دوی دا امکانات باید ترلاسه کړي چې په رسمیت وپېژندل شي او د نړیوالې امنیت او د نړیوالې د رسمیت پېژندلو امکانات سره باید برابر کړي دغه زمینه او دوی په لاس کې دي چې دوی څه رقم برخورد کړي دوی باید د زغم نه او د حوصلې نه کار واخلي او د خلکو په وړاندې ډېر صمیمانه ډېر د حد زیات د دوی د احترام امکانات برابر کړي او د هر ډول غیر عملي چلند څخه یا د تشدد چلند څخه باید دوی کار وانخلي دا یې ضرور دی ورته احتمالی پایلی یا پیامونه بچی و کچیر دوی د افغانستان د خلکو غوښتنې د نظام په جوړښت کې په پام کې ونه نیسی یا هم هماغه څیری ووسی چې انګیړنه یې کیږي څه فکر کوئ څه به ووسی د افغانستان د خلکو لپاره ځکه کوم حرکتونه چې نن ترسره شول ټول په دې پوه شول چې نور د افغانستان خلک ظلم استبداد نه مني او غلبه نه کیني دې باندې ته توجه وکړئ چې دا سره هم دغه دولت د دوی په لاس ولوېدل دا د دې خاطر چې مخکینی دولت متاسفانه د فساد پراخ لمنه درلودل او د قانون نشتون خلک په پوزه تر رسولی وو اوس نو دوی باید توجه وکړي چې حتما قانون باید پلی شي عدالت باید مد نظر کې ونیول شي مدني حقونو ته باید پاملرنه وشي او توجه ورته وشي او امکانات ورته برابر شي نو دغه مسایل زه فکر کوم چې طالبانو توجه لري او که دا کار ونیسي متاسفانه یا خدای مکړه چې افغانستان به بیا یو بل جنجال سره برابر کړي ځکه چې اجنبیانو هم دې ته ناستې چې د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه وکړي هر یو ځان ته مشخص منافع لري دغه امکانات به هغوی لاسته ورنکړي مننه کوو جنبدار صاحب ټول شموله حکومت باید څه ډول ووسی چې هم د افغانستان د خلکو لپاره د منلو وړ ووسی او هم د نړیوالې ټولنې لپاره او هم د افغانستان فرد په هغه کې ځان احساس کړي ګوره محترمې خورې تاسو ته معلومه ده چې عادي افغان څه غواړي په اوله قدمه کې خپل حیثیت غواړي او خپل دغه د امرار د معاش دپاره وسایل غواړي امنیت غواړي سوله غواړي دا هغه حاکمان ورکولی شي چې هغه حاکم خپل نفس باندې حاکم وي یعنې په دې معنا چې تقوا ولري د طالبانو یوه برتري سره له دې چې زه په کلتوري او فکري لحاظه له دوی نه ډېر لرې یم او فاصله له دوی سره ولې د وجدان په حکم یو اعتراف لازم ده چې دوی غلا نه کوي او که دوی تر اخره غلا ونه کړه او خپل نفس حاکم و
د خبير او خلکو په مشوره یا د اهل خبرت په مراجعه دي کولای شي چې هغه شموله حکومت نجات کی نظم راولي او د افغانانو رضایت ترلاسه کی او کدوی راکې د تیرو په شان فساد وکړي چوری وکړي غلا وکړي بیت المال ته بې تفاوت او قاچاق وکړي په داسې صورت کې بیا هغه زړه په زړه ده او خلک به بیا راپورته کیږي خو قانون نه وي نو اوس فعلاً دپاره افغانانو ته په چار ده چې دغه شی تشویق کړي او آفرین ورته وایي چې غلا مه کوئ په لوی لاس موږ باید یو څوک د انحراف خواته ټیله نه کړو نو هم شموله حکومت باید لږ چا جوړ شي چې هغه پاک لاس لري لاس یې په وینو په قاچاق او په چور کې شامل نه وي دا که د جمعیت غړی وي که د حزب اسلامي غړی وي که د هر ګرو نه دوی خلک غواړي سره شامله کړه حکومت ته معیار باید تقوای مننه د ښاغلی حسن لنډو ټکو کې کې وایي ټول شموله حکومت څه ډول واوسي چې د افغانستان ټول خلک په هغه کې ځان احساس کړي او د نړیوالې مرستې هم راجلب ګورئ زما خو اول فکر دا دی چې په دغه اولو قدمو کې دا د ټول شموله حکومت اصطلاح اصلا چندان مؤثره اصطلاح نه ده او زه باور لرم چې فکري لحاظ باندې یوه متجانسه غیر متجانسه نه متجانسه کتله چې هماغه خپله طالبان دي هغه په کار دي چې دوی حکومت جوړ کړي او ټولو خلکو ته د افغانستان ټولو وګړو ته ټولو ولایاتو ته ټولو ژبو ته په یوه نظر وګوري او دوی ته دا ډاډ ورکړي چې دوی خادمان دي نه حاکمان دا یوه خبره ده بله دا ده چې په دغه اوسني دغه کې حالت کې دغه تیر حاکمیت له دې د کار بله وشړېده چې هلته همفکره خلک نه وو اوس دپاره د یو ښه مرکزیت د تامین دپاره کار تاسې ویل کېږي چې اوس هم د طالبانو په منځ کې اختلافونه موجود دي د نظام په جوړښت کې او د همدې لپاره دوی سرپرسته اداره هم اعلانوي ګرشان ښاغلی مجاهد دا خبرې رد کړې ښه دا خو به ردی حتمن نه خو نو کله هم دا نه وایي چې دلته اختلاف نظر موجود دی دا خو کله د هېڅ ګوند خلک دا نه دي ویلي خلکانو پرچمیانو یو بل سره وژل مګر ویل موږ وحدت کوو دغه مجاهدینو ویل چې موږ جهاد کړی دی وطن مو آزاد کړی دی روسانو مات کړي دي مګر تاسو رالی د قدرت په سر باندې ټول افغانستان تکه تکه در بدره کړو اردو یې د منځه ویوړله پنځه زره پنځه شپېته زره خلک یې په کابل کې مړه کړل طالبان به هم دا وایي چې دوی واحد دي اختلاف نظر نه لري مګر اختلاف نظر پکې شته دی حتما پکې قدرت طلبه خلک شته دی حتما پکې داسې خلک شته دی چې هغه نرم دي او هغه یو وسعت نظر لري هغه د نړیوالو سره هم یو مشترکه ژبه پیدا کولی شي بله په داخل کې د افغان سیاسینو سره هم پیدا کولی شي خو اوس د دې انتظار کول چې دوی د داسې پراخ بنسټه او افغان شموله دولت جوړ کړي یا ټول شموله دولت جوړ کړي چې ټول خلک دې ورته خراځي وي دا ممکنه نه ده ډېره مننه یوازې د افغانستان د خلکو آسان صاحب کور مو ودان د اشوفته صاحب نظر هم په لنډو ټکو کې اخلم اشوفته صاحب تاسو نظر هم اخلم څه ډول ټول شموله حکومت باید اوسي باید یو افغانستان شمول دولت جوړ شي ټول شمول زم فکر کوم دا سیاسي اصطلاح نه دی سره یو افغانستان شمول دولت باید جوړ شي چې افغانستان ټول خلک خپل راتلونکي او خپل ګټي پکې ومني او طالبان دومره د قانونیت د تطبیقولو د خاطر او د خلکو د رواني امنیت د خاطر ځان ژمن وبولي چې ټول ته باید امکان برابر کی او د اطمینان او دادیه ورته ورکي ډیره مننه کوو له تاسو ټولو څخه یو نړۍ مننه ډیرو قدرمن لیدونکو سوله هم په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا مو الله مال